पाक गनी सुबहान बांदी मयन शाह, अवल पाक गनी सुबहान बांदी मयन शाह, बिया नबी आखिर जमान बांदी मयन शाह, बिया द ژوند تیرولو قانون زکړه، بیا د ژوند تیرولو قانون زکړه، په قرآن عظیم الشان باندې مین شه. اول پاک غني سبحان باندې مین شه، بیا نبی آخر زمان باندې مین شه، بیا د ژوند تیرولو قانون زکړه، په قرآن عظیم الشان باندې مین شه. چې الله او د رسول فرمان بردار وي، چې الله او د رسول فرمان بردار وي، پس لہی پہ ہوا علماء باندے مینشا. تیرے عاجزی تیرے سادگی تیرے ہر ادا کمال ہے، تیرے عاجزی تیرے سادگی تیرے ہر ادا کمال ہے. مجھے فخر ہے مجھے ناز ہے میرا شیخ بے مثال ہے.